ظالم انسان بدي اون ریٹرن پر خبر مان سب پوچھ نہ جان انسان سٹ ڈاؤن لسن ٹو می ولیتی سٹاس اف ال ولیتی پورا دو کال اپس دا باہر ملک نے ڈورے نا نن سٹاس کلی تو اپس راو خاصوس سما شاندار استقبال لا پارا سوک مال ایئرپورٹ ترونر سٹ نہ موٹر نہ ٹھانگا نہ رکشہ ستاسو نه داسې پوس کول غواړم چې ستاسو په دې کلي کښې چرچ نه هر مټیم نه و چې تاسو ایرپورټ زما را رسولې وې او زه پرې سور دلته چې ستاسو دې کلي ته را رسېدلی وی وینتي ماما نه د تلو پته لګي نه ده راتلو بې قدرو کلیوالو زه تاسو څنګه پوهېږم چې ستاسو ولیټي بابا په بهر بل کښې څومره عزت او روب دی خلک هلته کښې زما سپلی پالش کوي ماله په خوله کښې روټۍ لګي او تاسو ما باندې نو خیال نه ساتئ دې نه خو چې زه په لنډن کښې بل وی نو ښه به وی خلکو خو به مې جلازه په ګلونو باندې ویشتلی کړه ولاتي ماما مونږ ستا جړا وایدو ته نه یو راغلي مونږ ته د هغه ملکونو خیر کښې کیسې واورو چې بړمه خوشحال شي BBP and DDT د بهر ملکونو خبرې خو ما سره په بندلونو دي په بندلونو یو ورځ په جرمن کښې د ګلونو په دالان کښې روان وم چې د یو ښکلي جینۍ په نظر شوم هغه جینۍ ما ته راغله او ما نو داسې لاس را چاپېره کړو ما ته وایي چې زما د کور په بیډروم کښې به ما سره ټوست کړ ما ورته وایي چې د سړی سړی م دا کارونه نه کوم ما وایي نو ورکولتي یه بدره ما خو وایي چې ته به سړی شوی خو ته خو وایي نه وایې یا تاجي بچړی یا نه دي د تلو خبر شته نه دي د را تلو خبر شته اوس را ته ووایه که نه د کمې کمې دنیا چیل دی وکړه یا هو زه ګوم مې لان چیل د څه څه پاسه چوم یو ورځ د امریکي په انټرکانټ هوټل کښې زه ډېر بیزي ناست وم نو ما دا سوچ کړو چې بدن نه به اوس یو ډېر ښه انسان جوړ شوي خو ټریبل تا ته چې ما وکتل نو ته خو ما هغه غویي نه وایې امریکا مې وکتله او افریقا مې وکتله پورا 200 ویزې مې جوړې کړې نو بس ٹھیک ده زه به تا لندن ته فری ولیږم او زه به بدر دا د تانېدار لور څوک ده دا د تانېدار لور نه ده دا د هغه شبکۍ وچکۍ لور ده او دا پسکا وه خو اوس لږه غټه شوې ده او ته یا دا ته څنګه یوروپ ته تللی قسم په خدای که مونږ یوروپ ته تللی نو بیا به م داسې جرکو ته اړو کتلی نه مه ولایتي ماما بیا سوویل ولایتي خوږ ولایتي خوږ ولایتي جی ماله دې سره راوړې دي ما د چا د پاره نو ما لاړه ده راوړې ستا د پاره میډ ان فرانس سینټرلي
برازيل فارجنتينا او تكساس تم پاتشه زم کچرستاس رو مشران دا اصر رسوخ پا وجه باندی ما تا دا گورنمنت آف پاکستان نسی صاحب کتاب ملوشی نزب استاسو کلیتا ترکی ورکم دلتا دسپنسی بکلاوکم اسکولز بکلاوکم اسپتالی بکلاوکم یس او شپا سکول چبا زستاش ماسمان تا سبخیم زبو داوی درین ماستر شم او بیا باقوی سر گانم بجانکون پا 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 پا
ولتي دا غورا د لندن نه خطر غلې د لندن نه او پکې دن نه روړه داغه ما شو کې زما فټوم دې دای فټو دې غورا دای فټو دې او دې ټیکټ دې زما خلې زما د خوبونو تعبیر پوره شي که هېري لندن نه او د لندن نه او دای لا ته خط لیکره دې خو په انګریزي کې ره او په دې علاقه کې سیواستانه په انګریزي باندې هیڅوک نه پوهیږي دا به ما ته ولولې Hey, count the state that my move will let them speak about the mission. No, it's yes, you are four mother. She'll be kind to all the commanders. No, sorry. Make you the credit? Huh? She's a top of my London, Taranish. Willie? How can I? Not be by the matica. Raka Marak, be by the matica, my tippet to pull again. The rebel, but you're not alone, huh? Get the little good. Ah, get it. Hey, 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 دبر ودريك خيري وركوا ايه ايه ده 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 خدها بقى فوزي ها ده فراري ده كمر ودوا يا ركا يا ركا ده شنكي كي قراشا بني ترك وتلمليشا يا خو بلندن تورته يا بقبرستان تورته تملا بچي اي جون ناوتاي तुम हमारे गाड़ी के सामने मरने चाहते हमको बनाओ करते कौन तुम बताओगे तुम मर जाओगे ओ गोरा टेडी पहलवान खबर है दादा कि पलंदन की जमा ये दोस्त उसी की आगे मत दा खतरा ले गए थे ओ वो तो देव मकसद बने माफ हुआ का बोले कि प्रॉफ अंग्रेजी पूएगी और उपदे अंग्रेजी की निकल लेओगे ना ए बहुत खुशकिस्मत है रिश्ते तुमको लंदन बुलाया तुम्हारा लड़की दोस्त है तुमको लंदन बुलाया अरे वाह टेडी पहलवान वाह अरे कम वक्त तुम बहुत कुछ किसान को यहाँ कोई लड़की नहीं पूछ तुमको लंदन से लड़की नहीं पूछ अबे पूछ के जल्दी जाओ अरे वाह टेडी पहलवान अरे ज़्यादा मुलख बच्चा था ना और ज़्यादा बड़ा बच्चा लंदन टापू लगाओ यार बुलेटी यार ये तो पछाने मुखे तो ऊपर अस्ता पस्तर को जोखी अस्पल यार तुम्हें बाहर रहने में ना दे खबर है ना نو بیا څه خبره ده بدره خدای له به جواب ورکوم موږ زه پورې به مالته ته دروغ وي نه زه لندن ته تللی یم نه امریکې ته تللی یم او نه ټیکساس ته تللی یم زه خو نه مې زر شته او نه مې ور شته زه خو بې موره بې پلاره یو یتیم سړی یم رښتیا خبره دا ده څه خبره ده رښتیا خبره دا ده زه به تاسو څه ووایم لندن خو ډېر لرې ځای دی اوس پورې خو ما دا ټک نه پورې ماشم نه دی لیدلی دا بلته د کورو خو په لاس ځای کې ملاو شي او اوس پورې په شپېته روپیا میاشت باندې سره دارو ژبې په سکول کې جملا شي وما ناوخته کېږي زه له پاسه تلی وشوه ته داسې کارو کا فکر مه کوه خپل مونځ اودس کوه خدای رسول یادوه او ما ته دوا کوه څنګه چې زه لندن ته ورسم که نه تا به ځان پسې را کاږم او بس کله تر غلو ته تلی وشوه اوس په تارام کې بېګا لبرم سیل وکړم
سبحان الله. د خاطرو من سره راغلي وو څلور طرفه چلفریانې دي او څه بس فریانې دي. شپه د جنکو غله چې چرته جنکه ګورې مالته زړه بیلې دادا سره پارې ته خو یې کړه نو ما خو ستاسو زما تعریف کولو خبره مې واوره. شیخ خطط دی دنیا کی بز چکرما نکرماز نکرما یاری کا سر نکرما نکرماز نکرما یاری کا سر نکرما وقت شیخ خطط دی دنیا کی بز چکرما نکرماز نکرما یاری کا سر نکرما نکرماز نکرما یاری کا سر نکرما ګوره بیا به ټول عمر جړېږي ته وخت به درنه تېر وي بیا به ما پسې کړېږي ته وخت به درنه تېر وي بیا به ما پسې کړېږي ته شبل جینې به په دې کلي کې واده کړم نکرما ز یاری چا سر نکرما نکرما ز یاری چا سر نکرما او ته شیخ خطر په دې دنیا کې بز سکړما نکرما ز نکرما یاری چا سر نکرما نکرما ز نکرما یاری چا سر نکرما شیخ خطط دی دنیا کی بز سکڑما نکرما ز نکرما یاری چا سر نکرما نکرما ز نکرما یاری چا سر نکرما داس وخت براش بیا به ما پس استیمانه رچ چرت زم تب پما پسی روانے رچ چرت زم تب پما پسی روانے دب پا کوٹ گرو دا سی کوڑی پتا اکڑما نکرما ز نکرما یاری چا ما یاری چا سر نکرما ایسا چا شیخ پپ دی دنیا کی بز سکڑما نکرما ز نکرما یاری چا سر نکرما نکرما ز نکرما یاری چا سر نکرما بشم جی نه په دې دنیا کې بز سکړما نکرما ز نکرما یاری چا سر نکرما بشم جی نه په دې دنیا کې بز سکړما نکرما ز نکرما یاری چا سر نکرما وخت کنه خو دې مانا اوس په خلا ش کنه Oh!
شي كل شي كرا انا هلو موجود كل كرا وسوايا دا سر سشيوي زبايو باتاي كيو ما التا بدمشان هو باتاي كيو ختم شوا نو هاغم اپسيشو ازيو چه تقلما ابيا ما چک بچے ما بھیجنی ہر سڑے تا بھیجنی اسفا نو بیا دے بلو پرنٹ واپس تا کم بلو پرنٹ ما پوری ٹوکی کہ ٹوک بچے دے ٹوکے نو کم بند کر باسو کو لاٹ دے ورسے ہو رہن دی سی Yeah!
فلم دے قسم دی پہ یسو مسیح نامہ والے عوام دادی خدا ہی روز دل الارم خوابیا دوستا پہ بد وقت زمان مددو کو دا پہ مالو احسان دے وہ یا پہ دے کی دا احساس دا خبرت دا پہ زمان فرضو پہ دی ملکی چی منگا دیو بل مددو نکو نو دا دا کافر بچی با منگا دا تفریحی دی او یا مجھے بتو شنر کو بدیو کافر پکور کے چی امنے پخشیو ٹھوڑ با ماتا کندر کئی بس دا نظارم یا دوستا صاحب پلا تا پتا آتا پتا ہاں دا زما کار دے آتا کی زما یو انگریزی دوست سره دا غی د فاغانو فارم دے التا براشی جب اور سرستا ملاقات کما پوشی کنا او خود سوچل انگریزی پیا بد باندې وام زان ب تیار کی نو بیا بد لس انگریزان سره پای کے او اس پروا بن کے دیا او لارم دریا سفری پامان تا چرتو رسوم ما ته پتہ نشتا نہ میں پلا رشتہ نہ مور یو دوسو اس پاک زید دار نکو ما اہم لالا دو کر رکھنا اس نے پوئے گنتی چیتا لال شما خلن رازا ما سرے زما کور دی تر سو پورې چې تل تو سیدل غواړي نو اوسېدی شي دا واړه چاوي خدا زم بای تا زما د نوم تپوس م نه کو نو وښایه هلن زاصف اوکې بای Thank you, gentlemen.
څنګه شمې ستاپ ماس تاسو په باندې زی او په میشو شکل لخه او کرم چې راځي نیو نه ویځه هم سره تا ته هو پته شمې زما سهار یو زو ما خام بل زی زخم لګول او زخم خورن زما د جوړ شي وي انکل چرته دی څوک دی دوری اسې څاغله دی بابا ته دا ته دې ولنه ا دې ته نوم چا پریخي دی لیونه چاره باندې سکي کینا سلام علیکم وعلیکم سلام رضا کینا زاهدا ستارو راوړو روجان خانو بیا دا واخله ستاینا د پون نه زیات شو که تاسو وطن ته پیسې لیږئ نو لیږئ لالاجي په خیر راغئ هلو زاهدا لالاجي په خیر راغئ په خیر څنګه خیمه تاسو دواړه کښېنې د جامې بدلون نو راځم لالا دا زخم زخم خوړل او زخم لګول د ده زوړ عادت دی تاسو خپلو کې څه د لندن خبرې شروع کړي لالا ما تاسو ته په فون دا ویلي وو زما داخله په برمنګم یونیورسټۍ کې وشوه یا څه پروګرام دی ستاسو لالا تا پسې راغلی یم زاهده لالا زه خو ترنو به اجازت تاسو اخلی ولې ټیک ده که نه شمې په دې څه چلو شو دا پتا سو شو ما ته نو پتا چې ته هم د خپل ورور په شان سنتلې مخکې به د یو لارې څه سترګې نیولې وې اوس ته هم رانځ لرې ته زما په قسمت کښې همدا ولیکلې وو مور انا خدای واخېسته او پلار مې هر وخت د ګټې په فکر کښې وې او د چا په سره مې چېرې ژوندو مزونه تړلي وو اوس رانه هغه تا هم د دلته نه لرې بوځي ولې وانې زه خو تا دې پاره سم رور سره به اوسېږم او په کوم ګرداب کښې چې هغه نښته دي هغې نه به راوباسم او تا له به یې راولم ګوره اوښکې پاکې کا او خانده زه ستا په سترګو کښې اوښکې نه خوشحالۍ لیدل غواړم اټس ان آرډر شاباس او خانده زاده چې ما ناستې پاستې خو خلکو سره نه دی او بیا ما سره په اوسېدو کښې تا تعلیم باندې اثر هم پروځي دې دپاره ما ستا بندوبست اکبر دی کرو ولې لالا ما ته پته چې ته وایې کلاس له کام سره ډېر خوشحال یم جانانه ته په وړه شلو ټایم دی نو بیا راوړاندې شه ته مخ ته ورشه تاسو وې ځواني مرګه زه خو چې سهار ستا مخ وینم ټوله ورځ خوشحاله ګرځم لور نه باندې دلته هېڅ شیخ نه دی ښه ده په وړه شلو ټایم دی راځه بیا نن سبا دا غواګانې بالکل کم پی کوي کسې چللی چې دا انګرېز بچې دی وښو کښې تیار کړې وکړه څه کریوالا دا چېرته یېنه څوارلسمې سپوږمۍ هغه ښکارې نه یارسلام علیکم کار در باندې ډېر زیات دی وروره هلته کښې غویر وه دلته غواګانې دا څوک ده دا زما هغه ماشوقه ده که نه یار په چا په ته ملکه راوړه شوې یم راځه کړې چې په تا باندې انګرېزي پی ووایم چې ښه تکړه کښې یار لکه زه در پسې راغلی ما چې نن در باندې ټول لنډن سیر لوکه ما تیار شه بالکل خو دا کپڑے دې بدلې کړم یار دا خبره به ما ته نه کوې ګورې چې دا زما د پښتو کپڑے دي او د پښتو شان زه نور کوم پوه شوې که نه او که تا سره سیر ته ځم دومره پوره به وایم او بیا به ځم لیلا د دې غواګانو خیال کوه او هغه تربوز دې راغی چې چېرته راځه لکه راځه دې خوا ګوره مړه Thank you.
زمان عمس المدى دا شازيرا ستاسو ملاقات خوشحال شو
په خپلو سترګو هغوی څو څو ځل یو ځای لیدلی دي، خو نن هم هغه کالج ته نه ده تللي. نو څه وشو؟ که چېرې مونږ دې ملک کې اوسېږو نو مونږ ته به خپل خیالات هم بدلول پکار دي. کم ماشومان چې دلته لویږي هغوی به هماغسه کوي کوم چې ورته د دې ځای سکول کالج او ټي وي ناسلېږي. ما خو دا ګڼلی وو چې ته یو خوددار سړی، خو د خپلې لور په دې حرکت به خفګان وکړې، خو د هغې واده بندوبست به وکړې. خو هغه لوس چې سره تا ما سره کړی هغه به پوره کړې. میرزا، د شادي واده به هملته کېږي چېرته چې زړه غواړي. زه په هغه خلکو کې یم چې دولت لپاره لا د چا په دونه دباو کې را شي او د اولاد ژوند خاورې رېږي. زما خوشحالي زما لور ته میرزا د هغې کار څو خوښ وي د هغې د خوښې دپاره زه لوی نه لوی دولت ماتولی شم. زما په خپله لور پوره بروسه ده د هغې انتخاب په تیږه نه هیله به وي. ناو یو کټو ټینګه کړه. چاوای دا چاوا بدره، چاوای دا چاوا بدره. دا غي لوبه شروع ده. مال لګوي او مال بدره کوي کوي ډیره خلو بلا. دا غي وپاتي چاوا چاوای دا دکا. ها چاوا ها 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 همیشه د ښځو له لاسه مې وال خوري. ما د ښځې ته نیم پښتون ځوان وایي. ستا خبره ده خو ما خو وګوره پټاخه ولاړ ده. واجي تا په بالا خو دې ما ته فایده وشه. خو ظالمه واده دې نږدې ده لکه بدره په دسه پای میسه کې ځان جوړ کړي. و هیرو ځان خو د ده ډېر زبردست دی. خو په مرګو کې هر وخت یې جنکۍ ګرځي ټول ورځې کله دې فاجلې کله دې فاجلې کله دې فا. واجي څنګه خبر واوره خبردار چې دا کافرې جنکۍ پرېږده او فوراً د بابي بندوبست وکړه نو هر څه به ټیک شي. ډېر عجیبه خبره ده خو ولې دا رښتیا دي چې زه تا سره ملا شوم او ستا په مینه کې ډوبه شوم. چا سره مینه کول عبادت دی زه تا خوښوم، خو د مینې په ځای زه تا دپاره هر څه کولی شم. ولې زما یوه مینه د ډېرې مودې نه زما انتظار کوي. ته ویلې شې چې هغه خوشنصیبه جنۍ څوک ده؟ د هغې نوم شمل دی، زما کزن ده. ته ورسره واده ولې نه کړې؟ دا یوه لویه کیسه ده چې د ډېر لرې نه راغلی یم. زه ډېر ښه سړی وم خو ولې اوس زه یو بد سړی یم. هغه جنۍ ډېره معصومه ده، زه د هغې مخې ته نشم ورتلی، نشم ورتلی. هر سړی پیدا شي معصوم. یا صفه، د وخت څپېړې د انسان نه لاره خطا کړي. ما ته وګوره، زه بې ګناه وم خو اوس. ته رښتیا ویل وخت نه مخکې نشو تللی. وخت نه مخکې تللی شو، ته زما سره تې زه ستا. لږ ما ته وګوره. دا ته چې زی پر پسند ما جان نه اوترې ګلې، جانان نه اوترې ګلې ته خدای د پارا. دا ته چې زی پر پسند ما جان نه اوترې ګلې، جانان نه اوترې ګلې ته خدای د پارا. زما
مسلمان ما تر څو پورې چې زما ستا واده نه شوې زه تا ته په بد نیت هېڅ چرې نشم کتی خو دا واده به څنګه کېږي زما ستا په مذهب کښې ډېر فرق دی زه تا سره او ته ما سره مینه کې مینه خدای دی او ټول مذهبونه د خدای طرفه دي زه تا سره واده کول غواړم او څه چې ته وې زه به هغه قبلوم رښتیا وای لورې لا اله لا اله الا الله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله بدر مبارک کښه زه دې وبخه یار دا خو ټوله ستاسو مهرباني ده یار ګنې دا لیلا رانه پاتې وه کلیواله دا دی ډېر د مسلمانۍ کارو کو بیا دې مبارک شه خیر دی یار پکار هم داسې وه والکانو یار تاسو دلته کوم راړې ته ټول مېلمانه کوي راځئ چې ځو که نه دی پله Thank you.
مستنم شصباي ما تادم كرتو دب وطن مسافر دا تيارا سرا يوزيني خوشالي دا ¡Gracias!
نازك مزاج يا رانا كلمة بطايا يا ران سرى يا ران كلي يا ران كلي قوشي غما غالي طور مخونا باتشي څلې شو خیر خو دې ما غو شو چې کوم دې دنه مخکې سوسه زل شو شکر وباسه چې ستاسو روزه هم بچو زاهد سچن شو بزاهد هغه نن د هولي ګان سره لاس شو اتفاق سره دلته موجود هم زما پر سې دوه خطر کوزي وتښتېدل زه هغوی پسې پسې لاړم هو تښتېدل او اوس مې د هغوی اډو کتله هغوی په تعداد کې لس دولس دي هغوی کسل وي ګام نه چې بچ کېږې زه ځینو ما تا بوتل ما خایې یو یو خیرت او دا هیڅ چي شم بتا شولې دا چې بس سن وته قربان کم قدوس Oh,
ما خدا ته مخ ویلو کرے چې پای ګرمه نو کم سے کم خیال کو اسی نه چې د خپل مخ دی اوسو دی نو بیا به په دې ورو کې راشته ورو دي چا ته تیرو مو را دې خوګه چې پرېو نوري کې اسکا بس میرا بانی وای زهدا ال تب خو خپل ور سره ته خو خوشاله خوشاله خو يم هو لرو سره نیم څه مطلب؟ لالا مې همدا مناسبه ګڼله چې زه چېرته بل ځای اوسېږم هغه کور ته خلک ځي راځي هغوی دا سوچ وکړو چې زما په تعلیم به بد اثر پرېږدي زه چې ځم نو خپل ایډرس به درکړم اکسکیوز می شازیه ښه ده ته جوړ دا غنې چې ما خپل واده هیره کا خدا سي نه ده شمه زما هلته د اوسېدو مقصد لالا په سمه لار راړول دي ویل پال ته دا سړی پېژنې هو د ده نوم اسف دی دا جوارګر دی تا له پته ده چې دې جواره له پیسې نه کوم ځای نه راوړي نه ته دې چک کول شي اوکې
هاو چیف تٹی کوئے دا یو دی مجرم دے ما تا دا کور دا تالاشا ورن پکار دے آرائیت زبال انتظام کم Thank you.
کے خود قسمت پر مرے لاس افسوس کی زم کتا پاس کم تغا بے وسین وے یارانو پخل گن بڑا درد میں تدر تمہیں کدو کل دی درد میں تدر تمہیں کدو کل دی غم دے جانان دے پن شو کل دی غم دے جانان دے پن شو کل دی La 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 la.
چودھری خبر ڈیری مدے نے بے جنم تور کاروبار کیا گا داغ مال انیویش ہو اس سے ماتا فون کرے دے داغ کا کان اگر تنگئی لگیا دی چاہتا میں مال سپلائی کو لو چتا خپل فس کلاس مال نہ دو کلو مال اگر تو رسوا آو کیش تیرا اوڑا تا دے دا غی ایڈریس دس پل رقم پتی دے غوارم نا نا زنور انتظار نشم کو لے زنور سکل کے لگ پا رام سارا فرائی فکر نہ کوئی تاسو دبا تاسو مال دیر زر ملاوشی زمون سڑے لا پلارا دے ترغی پوری تاسو شربت اس گئی ہیلو سر مسٹر اسے پرو رسید خدل تے ہو لے گا تاسو فکر میں کوئی مادر ہو رسیدو رازی ماسرہ جنگلی بس سر کی گی اول دکار خبر شل لکھ روپئی کیش او ولی نا بالکل بالکل ہیلو سو خبر ہے او جان سنگھ ہے بڑا تیرا پیسوں فکر کوا تو تور اس پینو فساد جمع کر دے الیکشن بگٹے اوکے بائے ہاں اچھو چودھری تو فکر مکوا سماج سڑوں نے بس سنگا بچ گئی
Hello, boy. Stachat. Thank you. Oh, my God, that's a spooky coolie. But who come to pick it? Udriga. سرسر گو کب دے زمن ماد خستان تا رسول دے یار تبی پخفر من قدر دوسن رکھی بانا تے اختد زرپنل دے ماتا محبوبا سما گوری اوکن گوری ماتا محبوبا سما گوری اوکن گوری Guri,
جیسن مال دو بو بڑا را روان دے او باہر کاغذ زمان دے نو بیا تو ولی فکر گئے زر پریشان نے ماں صرف سوچ کو مچ خطونا چرتا لالے دیکھ اور تو ذرا زم یا بیا مرزا مرزا یہ اسی بھی چلتا 55 ریڈنر کلوز چپول جوشان دادا یو قسم دوائی دا دې شیا په ټولو دکانو کې ملایي ما ته پته لګېدلې چې ته د دې سمګلینګ کوي دا دروغ دی زما یو څو دشمنان دا غواړي چې زه په تکلیف کې ګیر زه بزنس مین یم زه سمګلران پیژنم د هغې تور کاروبار هم پیژنم که تاسو چېرې غواړئ نو زه یې درته نیولی شم نو بیا ته موږ سره شاملېږې ولې نه په دې به زه سوچ کوم اوکے دوستا تالا میں ایسے تکلیف در کروں اس خبر میں معفون انتظار کرو اوکے بائے پال هغه سړی ونیسه مال ته مال کېښو د خدای دپاره انسپکټر زما په خبرې یقین وکړه دا بریف کیف زما نه ده یا دقت مه کوه باقي خبرې به په تاړه کې کېږي یقین وکړه چې دا زما نو You shut up. That's a court kiko. Fikar ma kwa mirza. Da wakil ba zumi nam o da zamanat pura kushish pa deo kam. Khudaya. Le da parish jamiz da ma pa khabar ba horu ka. Da aga sif nim ki ta sanu mina kola. Aga sif ko pa horas ba ne monsho. Pa kam horas ki agra di mulk pas ma ka khpa ki khwa. Ma ta khu pata ki
اس پر نخکاری اصفا پیات مانو اللہ رلد کرسی سماعت سمیر آواز ما تانا گری پاسے کے دو بانے مجبور رہی سمبینہ کے دیدے شرام ملو شد تا گناہنو پا گھر تاب کے انخطے کو تا دے کر تاب نپو اتو کی پا سستا مدد کم اصفا تب ہم را سر اٹو بشی سماعو مانا ماہر کو بلچا سروات ہوگا بس کاسفا کلپتا سروات نشو من سوشو ستا یادون سر بخ پل جنتے رو ما تور کوتوالی مینا بلچا سری تور کما تا تا دی سجنا کے کولشی سنا سنا لوچا سر بخ دیسوا کلچ سما دو جنم کندوی نو مزی نو بیا ټول نو تاسو اصفا تبخ په لازم واری کله قبل وخت نه دی فائدہ واغشتو زده مجرم جوړ کوم خو را ته زمنداری احساس راکې څه مکو اسکه تا دا پلار دا مرگ دا پس تا رور لمی اثر ورکا تاله درو رښتا بخښه مې وده خوراک قابل وی کچنا بچو ته د مشرانو د سرپرستۍ ضرورت د رښتې نه تا دې اوسو پوندونو خاطر زما ژوند د فکرې نظر کو بل دې د سانګې نو شو په لور ټن کړي لور کو نور خلک هم په فکرې کې کار کوي بد قسمت دی هغه مور پلار چې د ګل په شان زامن د فکرې په نظر کې هم دغه ماشومان د سبق وینو نه پسته ملک او د قوم نوم روښانه کوي او په سوسایټۍ کې ښه مقام پیدا کولی شي ته ویل څه غواړې هم دا چې د شمې واده بل ځای وکړه بم کړه پخوا اوږه ډېرې ځای نه زه ستا څه کوې لیدل نه غواړم ودرې کاسفه ما په چا سپارې د خپل پلار فیصله دې واورېده اوس په زما شکل نه هغه ګورې او نه ته ایساشه اسفه خدای ته باری سرشه Thank you.
زما په سر قسم وي دومره خو راته وایه چې دا هر څه څنګه وشو دا هغه جګړه بابا سر شوې ده او دا دړکی را کړې ده چې ټول مر به شکل لخې اوس زما بابا زما واده بل چا سره کول غواړي خو زما په ژوند زه د بل چا تصور هم نشم کولې دې دپاره مې کور پرېښو او تا ته راغلم نو دا خبره ده ته فکر مه کوه شمې اوس وخت راغو لالا به مې خپلې لارې په خپله بدلې کړي جواري شراب توره دنده آخر په دې بدو کارونو کښې تا ته څه میلاو شي لالا دولت دولت دې شه وکړه دولت کاچې دې دولت کتلې پاره زمونږ پلار راغلی خو موږ یو تا هر څه هېر کړل خو ما ته هر څه یاد دي هر څه یاد دي په وخت دوایي او د ډاکټر فیسنونو زمونږ مور مړه شوه اوس دا هغه ټول دولت ټول هغه موریانو ته اوس کوم چې کمی ناجوړوي پردو دپاره په زړه کښې دومره درد او خپلو دپاره تایر ما تا دپاره څه نه دي کړي ما ستا هر خواهش پوره کړې نو بیا زما یو خواهش نور هم پوره کړه لالا ما ته دې قابل شوم چې زه دنیا په مخ کښې فخر سره خپل سر اوچت کڅولی شم څوک ما له دا پیغور نه کړي چې ستا رور سمګلر دی بدماش دی ستون شه لالا تا هغه رشتو په طرف چې تا سره مینه کوي خدای دا پاره را ستون شه لالا ما دا پاره شمې دا پاره زه اوس دومره لرې لاړم وسایدا چې زما راتګ ډېر مشکل ده نو بیا یاد لره لالا چې نن نه پس به ته زما مخ هېڅ چرې ومونه وینې هغه رشتې پسې به ارمان کې چا چې د مور پلار د مرګ نه پس دې خپل هر څه کړلې نن را خلاص شوې او زه میرزه یم خو په ضمانت بار راغم ما ستا په هکله ډېر څه اورېدلي دي ته تر اوسه ځوان یې راځې بار وځې ښه نو بیا څه وشو خبره دا ده چې چا ډېره چلاکۍ سره زما کور ته چرکې شو ما وخت کښې زه کور ته جود نه وم خیر زه خپل دښمن ډېر ښه پېژنم بچ کېدل یې ډېر مشکل دی آصف نن نه مخکې هم زما ستا مخالفت نه دی راغلی او زما یقین دی بیا به هم چېرې داسې نه کېږي نو بیا خپل ضمیر د جرم د هر رشتې سره ختم کړه او ما سره دا قسم وکړه چې نن نه پس به هغه ژوند طرف ته واپس نه ځو موږ یو نوي ژوند آغاز کوو ستا په سر مې دې قسم وي آصف هم داسې به کېږي نو بیا زر تر زره ټول کاغذ وسوځوه کوم نه چې د موږ وروستو ژوند بې نقابه کېږي موږ ته اوس پیسه شته موږ یې شریفانه کاروبار شروع کړو اوکې اوکې راځه چې سره وکړو چې دنونه خپل رورو راځه خپل رورو راځه راځه چې سره وکړو چې دنونه خپل رورو راځه خپل رورو راځه ما بيجي ترى شارع شزمه
شزما غيتر اشارا شزما من من رانا توكسر لا سنا كل رور رضا كل رور رضا انسانیو کمزوری وی سفر وراء
خلي وکړه چې بچي دې راوسته. دا ملک د علم خزانه ده، بچي به دې سبق ووایي او ژوند به جوړ کړي. په وخت پاکستان ته رسېدلې د بابي به بچي وه. پیټر ته سره له چټي ورنه کړل. څه وسره پیټر واپای ډېر ظالم او کاروباري سړی دی. همیشه روغه تا په فکر کې سر کار بندوبست به وشي. ته به اوس د پیټر په اپنای کې کار نه کوې. زه به دا وخت پیښه کړې چلې مونږ وګورو. تاسو سره لګیا مسٹر پیټر اوس هغه تا سره اړو کار کول نه غواړي. هغه سره ستا ډېر رازونه دي. اوس ته د هغه څه بندوبست کول غواړي وایه که نه؟ Thank you, man. Thank you. Oh, thank you, Peter. Tata pata da ma hamesha tala sahi information da kredi. Aga zheus, zalmesho, aga badara ot pakkasho. Aga la pata wala gila chito. Yo khabura bula, Peter. Da aga yo zwan dhoron de. Yes, but... Zahida! Hello? Shazia, utak tola. کور کوسا هلو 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 صفا اوسه بشو یو څو کسان زاید ته تختولو کوم شه چې ما ته په مینه ملاو نشي تاسو اوس په تا لالچې پلار زمونږ د خوښې قیمت ادا کوي وته ما ته ډېرې مودې پس پته ولګېده چې ته د هغه سپي رور یې کوم چې د ملک په ټوکړو باندې لکۍ خوځې تر کومې پورې ته چې زما قبضې کې که د هغه لکۍ خوځېږي صرف ما دپاره
ټول عمر دې کارخان خوړلې دي د کاکا کولو ادب دې پرې دی او د ټپوس بچا ما کې وو د پاره دغه بچې دې روم چتکو قسم په خدای له پلا مې ځه مکه کې نه خاخ نه کوم نو مې زاهد څه دې خدا څه به تاسو رښتو کوم د ته خیال ساتئ اجي ته زر ته زر د اکبر کوټ اورس ال ته شمه یوازې د چي ملک دروسی نو توه واپس راشي اوکي یو سره دا په مګو کې شته کوم چې پیټر د پاره کار کوي کې دې شي چې هغه نو څه پته ولګي بالکل ٹھیک ده که د دې په باره کې هغه څه پته ای خاطر راځي چې زو تاسو ورځي سمای ساری دل زوري دي هر چا چې زائد او شازیا هوا کړی دي ای به ما بلیک میل کولې لپاره ما سره ضرور ویني خبرې کوم مرزا ډېر بېزار افکارې زه اول نه شکمن نوم چې داسې رزیل حرکت هم ته کولی شي په ځین خبرې پرېږده څه غواړې لس لکه سیو خیال خبر آگئی گا ما یوازی بدل زم اور اشتیا خبر میں آورا کہ زما رو رو شازیت اس نقصان ہو رسی دو میں جون جون بدے حرام کما ماتا داوار پیٹر چیتا دے مارو دا پیٹر بارے کس پتہ نشتے فکر مکو آسے پر سبق ان دو منٹوں کے دن دن جان ضرورت ہوں یو سر زمین میں تعلق لگوں
زمون جوار دشمن یو گورا دیا ستا سر واتا کم چیز با جوان دے پرینے دا تا خیری وقت دے پیز ماتا اوخی چا زمان رو شازی اکم زی دی اوخی اگنا Thank you.
لكن لن تتحدث عن المشاهدين في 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 المش